النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. زماد اسلام ديرو محترم حاضرين سامعين، تیر جمعہ منگا پدی باندے خبر کڑے وا چه در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرے محبت او مینا داد ایمان دا تکمیل دا پارا سبب او ذریعہ دا دا یو مومن ایمان با حل مکمل کی گی یو مومن با حل کامل والا کامل ایمان والا جوڑی گی چکالا ددو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرے محبت ڈیروی دا خپل پلار نا و دا خپل بال بچ نا و دا طول و انسانانو نا او کدا سی نوا محبت او مینہ دا دو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر نوا پزلکی دا دا ایمان ناقص تے بے علماء لکلی دی وی پا دنیا کی دا یوچا سر دا محبت کولو عام طور باندی پنزو غٹ غٹ اسباب دی پنزو غٹ غٹ خبری دا سی دی کارون دا سی دی چی دنیا کی عموماً خلق دا چا سر محبت کی پا دی پنزو اسبابو کی با دی یو سبب دو وجن محبت کی دا اسباب چی پچا کی هم موجود وی دا غصر خلق فطرتاً محبت کی او دا پنزو آن اسباب پا کاملی طریقی سری پا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجود دی نزکا اغوی مستحق دا دی دی چی دا اغوی سر محبت اکڑیشی اغا پنزو لوی لوی اسباب دا محبت کم کم دی نلوم بیز اجمالاً ذکر کم بی اغیبان مختصر وضاحت و تفسیر کم یو سبب دا اسباب دا محبت نا اغا کمال لے کمال دویم نمبر جمال لے او دریم نمبر احسان دے او سلورم نمبر قرب دے او پنزم نمبر سخاوت دے دا پنزدا سے خبری دی چی دا پچا کی موجودی وی یو پکی موجودی نو خلق و سر محبت کی پترتن دو پکی موجودی لیکن زمنگ استاس اخکل پیغمبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دا پینزوان اسباب دا محبت پا آلہ و پا اکملی طریقے سر موجود دی دا محبت طول اسباب پا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جمعو
رومبنے سبب منگا ذکر کو چاہ کمال لے دا چا سر چ سوک محبت کی یو سبب ادارے چ دا سڑے دا کمال والا وی زک اور سر خلق محبت کی پا دنیا کی چچا ہم پیوپن کی کمال حاصل کرے وی نو خلق دا دے کمال فوجا دا غصر محبت کی اگر کاغی لی دلے نوی چغت پیوپن کی کمال حاصل وی نو خلق و سر محبت کی وس پا سردار دو جہان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دمر کمالاتو چی دا اغی طول بیان اغنا ممکن دے شاعر وی جہان کے سارے کمالات ایک تجھ میں ہے تیرے کمال کسی میں نہیں مگر دو چار دا جہان چی سمر کمالات تی اغا طول پزاد بابرکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودو زکا دا رسول اللہ مبارک دا زندگی ہر اڑخ دا یو مستقل عنوان دے سوالس نیم سا وکال وشو چھ علماء دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا کمالات بانی کتابون لکی او تر اس پوری ہچا دا انوے لے چھ گنی ما دا سیرت حق آدا کو یا ما دا نبی علیہ السلام طول کمالات بیان کرل بلکہ ہر کس پا دی ویلو بانی مجبور دے چھ غوی لا یمکن سناو کما کان حقه بعد اس خدا بزرگ تو یہ قصہ مختصر دا نبی علیہ السلام کمالات بیانول کما حقه سنگا چی دا غی حق دے دا دا چا پو وسکی ندا خوب از دمرا مختصر خبر چی دا اللہ پاک نفس پا کائنات کی پا مخلوق کی بزرگ ترین شخصیت اغزاد ببرکت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے لہذا پا نبی علیہ السلام کے ہر یو کمال پا اعلیٰ درجی بانی موجودو ہر یو کمال نو چھے ہر یو کمال پا کی موجودو نو دا نبی علیہ السلام سر محبتو دا لازم و ضروری دے دکا دیر کمالی صفاتو بانی متصف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دویم سبب د محبت چې د چا سره محبت خلقی هغه د جمال او د خایس د وجه نه کوي د خایس او د جمال د وجه نه خلق محبت کوي او هغه ټول په نبی کریم صلی الله علیه وسلم کې حسن په کمالی طریقې سره په نبی علیہ السلام کې موجودو د یو چا سره د محبت کول دویم سبب هغه جمال او خایس دی بس بچا کی چ حسن وی نو فطری طور باندې ار کس دا غسر محبت کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالی د ټول دنیا انسانان نزد حسن اللہ پاک نبی علیہ السلام تور کړو زکا غ مستحق د دې چ محبت و سره وګړي شي دا حدیث په کتابونو کې د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوم حسن چ بیان شوی دی او بیا خاص کر امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ شمائل ترمذی کی چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم په کوم انداز کې دا غوی جمال بیان کړی دی نو ډیر بهترین او اعلی دی حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی و یوزل د سوال سم شپیس بوګمای خر او خان وا او نبی علیہ السلام د سرو کر خو والا جامع غستی وی ما د نبی علیہ السلام د خیسته مخ مبارک او د سپوګمای د خایس په مینس کې جایزا غستلا چې سپوګمای بڑے ر خیسته او کړه نبی علیہ السلام مخ مبارک په خیسته ای وی جایزا می غستللا او دا می غختل چې په دې دوانو کې کوم یو ډیر خیسته دی جابر بن سمرہ رضی الله تعالی عنہ فرمای نوی ما با یوزل نبی علیہ السلام تا قتل او یوزل بمی دسوال لسم اس بغمی تا قتل وی پا زب دی نتیجہ بانی اور سیدم فا ازا ہوا اندی احسن من القمر چه زما پنیز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دس بغمی نمزید خیستاو دمر حسن اللہ پاک نبی علیہ السلام تا ورکڑو پختو کیا شیر دے وی او آیا محبوبا چه تاس تالا سسر تشبیح درکلم او آیا محبوبا چی تالا سسر تشبیح درکلم گلونو کی ازغی دی او دا سپوگمائی پا مخ داغون دی جابیر بن سمرہ رضی اللہ عنہ چی سپوگمائی تا گوری دا سوار لسمی او بل طرف تا دا رسول اللہ مبارک مخ مبارک تا گوری او ایزا پا دیئے تی جب آنے ورہ سیدم چی دا نبی علیہ السلام مخ مبارک دا سوار لسمی دا سپوگمائی نمزید خیستاو
لہذا چې الله پاک دومره خلق پیدا کړو نبی علیہ السلام محبت هغه سر پکار دے که پکار نه دی. یو بل حدیث مبارک کړي ابو هريره رضی الله تعالی عنہ فرمای ما رایت شیئا احسن من رسول الله صلی الله علیه وسلم یما رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر خیستا بل هیڅ چیز نه دی لیدلې کأن الشمس تجری فی وجهه گویا د نبی علیہ السلام دا مخ مبارک داسې پړقید او داسې خیستو گویا چنور د دوی په مخ مبارک کې چلیږي چلن پکې کوي مخ دا مخ داسې پړقید لکه تبه وی چې د انور د پیغمبر علیہ السلام په مخ کې گردش کوي او چلیږي پکې دارنگی ابن ماجہ او ترمذی شریف کی حدیث تے یہودی اولی مولا دے عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ نمی دے دیکھ واقعہ بیانی چی کل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینی منوری تراغے او خلق ورطف منڈا منڈا ورروانو چی دمکی مکرمینا یو شخصیت راغلے دے چی دا پیغمبر داوکی وی عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ دا وقت کلا کافر دے دیوی زمور علم دا پیغمبر علیہ السلام خوالا چھ پخپلا بانی نبی علیہ السلام وینما دیداری اکم دی پخپلا ہوئی چھ کلا ما دا نبی علیہ السلام مخ مبارک تا اکتل نو ما تا پکی دا سی حسن و نورانیت معلوم شو دی پخپلا ہوئی عرفتو ان وجہہو لیسا بی وجہ کذاب زپویشم چھ دی دا نورانی مخ در درغجن سڑی مخ نشی کی دے درغجن سڑی مخ دا سی نورانی نی کم مخ مبارک چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دارنگی مفسرین نقل کری دی وی کل چی عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام تراغے یو دری پختنی دی نبی علیہ السلام نوکر عبداللہ بن سلام دا خود یہود غٹ مولاو کل چی پیغمبر علیہ السلام جوابونا ورکلن نو پوم اغازے کی عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان شو دے چون کہ یہود لوی عالمو او غی بدت ډیر د قدر په نظر باندې قتل کله چې غوی د په ایمان باندې خبر شول نو دې ملامت کولو چې تا ول خپل دین پرې خود چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ مبارک کې کوم حسن او نورانیت لیدلو هغه د درغجن سړی په مخ کې نشو موجود دیدلې نو ځکه دې مجبور او دې مضبوط په ایمان دغه د پیغمبر اسلام د خپل مخ د خاطر چې دا مخ د درغجن سړی مخ نشي کېدلې په هر حال پیغمبر علیہ السلام ته الله تعالی دا حسن نورانیت ورکړو چې چا به هم د دوی مخ مبارک ته وکتل هغه به پوه شو چې دا درغجن سړی مخ نه دی بلکې دا یو برحق پیغمبر دی. علامه قرطبی رحمت اللہ علیہ تر دې پورې لیکلی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پورا پورا جمال هغه نو ظاهر شوی د نبی علیہ السلام پورا حسن هغه نو ښکارا شوی ګرین بیا بچا د دوی د مخ د لیدلو طاقت نشول لرلې چا کې بدا طاقت نو چې د پیغمبر علیہ السلام د مخ دیدار کړي او صحابه وي یو صحابی دے تقریبا حضرت عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ دے فرمائی وہی ما چرتا پر ٹول زندگی کی چھ پیغمبر علیہ السلام سر زما صحبتونو بکیدل ما پیغمبر تے چھ پڑک استرگو بانے ندی کتلی د نبی علیہ السلام مخ ډیر زیات بارو بو چې کله به یو بل طرف ته قتل ما وو ته پټ پټ قتل او چې کله به ما ته مخامخ شدا سی بارو بسترګي ود الله د نبی چې موږ خپل سترګي خطر کړلې او کما نه سوک ته پوسو کی چې د نبی علیہ السلام د مخ خلیه را ته بیان ک نبی علیہ السلام څنګه وو زه ته سن شمه جذبه د پیغمبر متعلق هغه تسوی ما کما پیغمبر ته پټ سترګو قتل نه دی او دلته کې سوال لاره د یوسف علیه السلام د حسن مبارکی چې مسلم شریف کې خپل نبی علیه السلام او فرمایل د معراج پس په باندې وي ما یوسف علیه السلام ولیدو قد اوتی شطر الحسن دتا نیم حسن ورکړی شو د ټولی دنیا دا حسن چې په منځ باندې نیم کې دا نیم حسن الله دی ټولی دنیا ل ورکړی دی او نیم حسن دا صرف او صرف یوسف علیه السلام ته ورکړی شو او قرآن مجید داغه بیان کړی چې کله د مصر خزو یوسف علیه السلام ولیدو داغه حسن وکته نو د پروتو په زیاده داغه د کټکول په زیاده باندې الله فرمایي وقت انا ايديهن خپل ګوتې کټ کړلې یوسف علیه السلام د حسن د وجنه او سی ویلی ما هاذا بشرا دا خو انسان نه دی ان هاذا الا ملک کریم دا یو عزتمن پرشته دی دا خو انسان نه دی نو سوال دا دی چې د نبی علیه السلام حسن اخو ډیر زید
مونږ ویل چې د ټول کائنات نه زید حسین نبی علیہ السلام او سوال دا چې یوسف علیہ السلام بارک دغه راغلی دی چې ډېر زید حسین د نیم حسن د دنیا و تور کړی شوی علماء د دې جواب کې چې دا خبره ټیک ده دا حدیث ټیک دی لیکن حضرت یوسف علیہ السلام ته چې الله تعالی کوم حسن ورکړ دا ظاهری حسن و دا ظاهری حسن و لکه د مسلم شریف په حدیث کې هم د دې بیان شته دی حسن په دوه قسمه دی علما فرمایي یو حسن هغه حسن دی چې ناګاهانه کتون کې حیران کی او د ده په زړه کې د هغه سره عشق پیدا شي خو چې بیا څومره ور سره مخالطه راځي مجالسه راځي مکالمه خبرې راځي نو د دې حسن هغه اثر کمیږي او په ده کې د دې حسن برداشت کول قوت پیدا کی ځکه که د دې حسن په دقایقو باریکو کې سوچ وشي نو دا متناهي وي دې ته حسن صباحت ورته وي او دویم حسن دی دویم قسم د حسن چې د سعارض د وجه نه دا فوراً ښکاره نه شي او کتون کې پاول قدم کې حیران نه کی خو چې بیا څومره ور سره مخالطه او مجالسه کی او څومره ورته ډېر ګوري نو دې د حسن په حسن کې دې ډوبیږي او په ده باندې دغه حسن نور هم ښکاره کی نو د پیغمبر علیه السلام حسن چو دا د دویم قسم والا حسن و دې ته حسن ملاحت وي حسن ملاحت نو د یوسف علیه السلام ته چې کوم حسن ورکړی شوی و هغه د اول قسم و چې چا به اول وار یوسف علیه السلام ولیدو نو کتونکی به ډېر حیران شو خو د وخت په تېرېدو سره به بیا په ده کې د هغه حسن برداشت کولو قوت پیدا کېده او د نبی علیه السلام ته چې کوم حسن ورکړی شوی و هغه دا دویم قسم و چې په اول ځل انسان ته دا نه ښکاره کېده او کتونکی به اچانک نه حیرانه کو ځکه د نبی علیه السلام د حسن سره الله رب العزت دوی ته دا سروب او عظمت ورکړی و چې نوي کس به نبی علیه السلام ته په اول ځل به نبی علیه السلام ولیده نو روب ورباندې دومره راغی چې مکمل پڑک کوسترو میں پیغمبر تن نشل قتل لکه حدیث کې امداد راغلی دي من رااه بدیحتن ها بهو چاچی نبی علیہ السلام نا غهانه ولیدو روب په راغه روب نو د پیغمبر علیہ السلام حسن چو دا الله پاک پټ ساتلو او چې څونه به وسري مجلس کې دو ناشته پاسته کېدله د پیغمبر حسن په ښکارا کېدو لکه په صحابه باندې ښکارا شی وکړ څنګه چې کله صحابه باندې ښکارا شی نو څنګه په قربانو یو شاعر شعر کې وی لواحی زلیخا لو راینا جبینه لاثرنا بقطع القلوب علی الید ای و دی یوسف علیہ السلام ملګرو دی یوسف علیہ السلام د زلیخا چې کوم دی یوسف علیہ السلام عاشق لواحی زلیخا ملګرو د زلیخی لو راینا جبینه کدوی د نبی علیہ السلام رخسار مخ مبارکی لیدلې وي اغه خو د یوسف علیہ السلام حسن ولید نو ګوت یې کټ کړی وی کشر ته د نبی علیہ السلام حسن لیدلې وي لا اثرنا بقطع القلوب علی الید نو دی به د ګوت په ځای باندې به چړی په خپل زونو باندې را لګولې وي زونو به کټ کړی وي اومدا قوا جوا صحابه کرامو د احد په میدان کې او د بدر په میدان کې هغه دنیا ته خودلا چې صحابه کرامو خپل ځانونه قربان کړ د پیغمبر مخې ته کنو او باندې حسن ښکارا شوی د هغه غشتا د تر هغه غزارونو ته خپل لاسونه ور وړاندې کوي خپل جسمونه ور وړاندې کوي خپل سینې ور وړاندې کوي چې په موږ باندې د توري ولګي خو چې د نبی علیہ السلام باندې توري غزارونه شي حضورونه پیش کړل که پیش نه کړ د پیغمبر سم حسن هغه باندې ښکارا شوی نو دویم سبب د محبت چې سود چا سره محبت کی هغه د حسن د وجه نه کوي او حسن دا په نبی علیہ السلام کې په اعلی درجه باندې موجود دریم نمبر سبب د محبت چې د دنیا د خلک د چا سره محبت کی دا یو سبب احسان دی احسان چا چې د چا سره احسان کړي خېګړې ور سره کړي نیکی ور سره کړي نو خلک هغه سره محبت کوي عربی کې یو مقوله ده وی الانسان عبد الاحسان انسان بنده د احسان دی چې سره احسان وکړو نو بیا هغه سره دیم احسان کولم غواړي زړه کې ور سره خامخا مینه محبت یاره ما سره پلان کې احسان کړی ما سره پلان کې ښېګړه کړې ده ما سره پلان کې ښېګړه کړې ده اوس وبه ګورو مونږه چې نبی علیہ السلام مونږ ته سره څومره احسانات کړي دي د نبی علیہ السلام احسانات څومره دي آیا دا غ احسان بدله پکار دا کنه دا پکار آیا دا سی احسان مون سره په کائنات کې بل چا کړي کنه دې کړي علماء لیکلي دي وې د نبی علیہ السلام د خیسته تعلیمات او هدایت په وجبانی د دنیا مسلمانان د جهالت او کفر تیرو نه راوتی دي
او دارنګي د اسلام او ایمان په بهتري نرنا باندې منور ګرځیدلی دي دا د نبی سمو اسمر وی احسان دي دا مونږ چې د کوپر او د شرک د تیرونه راوتیو او د اسلام په دي خيسته دین باندې خيسته او مزین یو په دا برکت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دي دا د کوپر د تیرونه چې مونږ راوتلو دا د نبی علیہ السلام احسان دی قران مجید کې الله پاک فرمایي کنا وکنتم علی شفا حفرة من النار فانقذکم منها اے خلقو تاسو اغه جهنم د کندې په غاړه باندې ولاړ وای الله پیغمبر راول کی دغه پیغمبر په خاطر دغه په تعلیمات وای دغه جهنم د کندونه بچ کړو نجات دې له درکو نو احسان د نبی علیہ السلام په منګو تاسو باندې دادې او دوی احسان د نبی علیہ السلام د برکت د دې امت نه اغه سخت احکامات منسوخ کړی شول کوم چې په مخکینو امتونو باندې وو مخکینو امتو باندې سخت احکامات ګران ګران حکمونه پی لیکن پیغمبر علیہ السلام چراغ الله د پیغمبر امت سره د پیغمبر د خاطر ډیره نرمي وکړه او ډیره داسې خبرې اغه احکام شاقه چې په نور امتونو باندې وو د پیغمبر علیہ السلام د خاطر الله پاک دی امت ته آسان کړل دا احسان د نبی علیہ السلام نه دی دا د نبی علیہ السلام احسان دی او دا رنګ د نبی علیہ السلام د برکت د دې امت نه سخت سزاګانی ختم کړې شوې کوم چې په مخکینو امتونو باندې وي مثلا د ګناه په وجه باندې با د خلکو شکلونه مسخ کیدل دا د نبی علیہ السلام برکت دی د امت کومه کومه ګناه ونشوه کومه کومه ګناه په دې امت کې ونشوله لیکن دا د پیغمبر برکت دی دا د پیغمبر احسان دی چې الله ته جلاګانې کړې او دعاګانې غوښتې وي چې الله زما د امتی شکل بنه مسخ کړي چانه خنزیران جوړ شوی وو چانه سادوګان جوړ شوی وو هغه ټول ګناهونه په دې امت کې موجود دي چې مغوی کول اغه ټول ګناهونه چې د کوم ګناهونو د وجه نه د مخکینو امتونو شکلونه مسخ شي وو اغه ټول پټو دي امت کې شته بلکې دا غي نه اوس یو چوله ور خواږ شي وي خدا د نبی علی السلام کرم دی دا رنګي مخکینو امتونو کې داوا د چا توبه بغیر د قتل نه قبل دی لا توبه به داوا چی دا دی او وجه لشي د قاتل بچ کوم دغه توبه به ستر بداوا چی دی به وجه لکیدو لیکن دی امت تر ډیر الله احسان او کرم خدا د نبی علیہ السلام برکت ته دا ډیر خبرې دي چې غ نور امتونو کې ډیر ګران او سخت خبرې وي دا د نبی علیہ السلام په دې امت باندې احسان او کرم دي چې دی امت نه الله پاک هغه سخت احکامات هغه سخت سزاګانې راتنه الله پاک لري کړلي نبی علیہ السلام په خپل امت باندې څومره مهربان دی قران مجید کې الله پاک فرمایي ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم یو روایت یو تفسیر د دې داسې کوي ان نبی علیہ السلام اولا ډیر حقدار دی ډیر حقدار دی بالمؤمنین مؤمنانو ته من انفسهم د دوی د ځانونو دی مؤمنانو ته د خپل ځانونو نبی علیہ السلام ډیر حقدار دی چې دوی خیال وساتي لکه څنګه چې موږ تاسو خپل ځان کران دي الله فرمای مؤمن شان خو بدای چې د خپل ځان نم پیغمبر ډیر ګرانی یو تفسیر د آیت دا دی او دوی تفسیر دار ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم واذا نبی علیہ السلام اولا معنی کی ارعف دا نبی ډیر مهربان دی په دې مؤمنانو باندې دوی د نفسونو نه موتا ته چې څومره خپل ځان ګران دی د دینه موتا نبی علیہ السلام ته ډیر ګران دی موتا ته خپل ځان څومره ګران دی د موتا ته چې ځان څومره ګران دی د دینه مونږه زید پیغمبر علیہ السلام ته ګران یو مونږ به ځان د پر دومره نه جوړیلی چې نبی علیہ السلام مونږه تاسو څومره جوړیلی دي مونږ ځان د پر دومره پیکرمن شوی او غمجن شوی نه یو چې څومره پیغمبر علیه السلام مونږ په بارکه غمجنو څومره پیکرمن او د امت غم ورسره نو او د قرات کې خدا سي دي ان نبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم وی نبی علیه السلام ډیر مهربان دی په مؤمنانو باندې د دوی د ځانونو نه او بیبیانې د نبی علیه السلام دا د مؤمنانو میندې دي او یو قرات راغلی دی د عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ هغه کې دا سي دي او هو ابو لهم تفسیر مدارک کې دا قرات نقل کړی دی پر مسجد کې دا نشته او هو ابو لهم دا نبی علیہ السلام د دې امتونو پر راستي لګ د پلار پرنګا څنګه چې پلار په بچو مهربان وي څنګه چې پلار سره د بچو غمی نبی علیہ السلام د امت پر روحاني پلار دی نو احسانات د نبی علیہ السلام په موږ تاسو باندې ډیر زیات دي چې د دنیا خلک د احسان د وجه نه چا سره محبت کوي
منگ و تاسو با نبی علیہ السلام سر والی محبت نکو منگ واجب دے محبت دے نبی علیہ السلام سکر پا منگ بانے دیر زیاد احسانات تھی امام مسلم رحمت اللہ علیہ پر خپل کتاب کے یو باب لگا ولی دے یو بابی مناقت کردے دے باب دعا النبی صلی اللہ علیہ وسلم لی امتی و بکائی شفقتا علیہم وی باب ثابت دے پا بیان دے دعا دے نبی علیہ السلام دے خپل امت دے پارا او جلاغانی دے نبی علیہ السلام دے خپل امت دے پارا دے وجی دے شفقت و مہربانی نپا دے امت باندی یو بابی راولی دے چی نبی علیہ السلام سمر دعاگانی با امت دے غختلی او سمر جلاغانی با دے امت پا حق کوری دے شفقت و دے مہربانی دے وجینا او بی دے لاندی دے باب دے لاندی بید عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو روایت نقل کری دے اغا فرمائی فی اورز نبی علیہ السلام دو سور ابراہیم اغا آیت تلاوت کو پا کم کی چید ابراہیم علیہ السلام دعا او زاری اللہ پاک ذکر کری دا چید خپل امت ببارک ابراہیم علیہ السلام اللہ تکم سوال کری دا ابراہیم علیہ السلام دا سی دعا کری دا اللہ قرآن مجید کرا نقل کری دا ابراہیم علیہ السلام دا سی ویلو ربی انہن ادللن کثیرا من الناس یا اللہ دا بوتان ندی دوی گمراہ کری دی دیر خلق دوی دا عبادت دا وجہ گمراہ کری گمراہ شوی دی چر دی بوتانو عبادت کری دی فمن تبعانی فانہو منی یا اللہ زما پا دی امتین کچی چا زما تابیداری کری دا نو اگا خو زما امتین دی اگا خو صحیح مسلمانان دی او پسی اوپر میں امن آسوانی زما پا دی امت کچی یا اللہ چا زمانا فرمانی کری دا فانک غفور رحیم یا اللہ تب بخنک ان کے و مہربان ہے مطلب دا چی ابراہیم علیہ السلام دا خپل امت دا پارا دا گنانگار دا پارا دا اللہ پاک میں دا بخن سوال کرے ہو نبی علیہ السلام دا آیت تلاوت کو بے قرآن مجید کی اوبل آیت دے چی عیسیٰ علیہ السلام دا خپل امت بارا کی اللہ پاک تا سوال کرے ہو اور اللہ پاک اغا حکایت دی عیسیٰ علیہ السلام چی دا سی خبر کرے ہو اللہ قرآن مجید کی را نقل کرے دا عیسیٰ علیہ السلام اللہ پاک تا سوال کرے ہو ان تعذبهم فانهم عبادك یا اللہ کتر یخبل بندگان العذاب ورکی ازما چکم امتین دی یا اللہ استا بندگان دی تا پیدا کری او تا دا بالکل حق دے چتو العذاب ورکی اور پسی او ٹکل و ان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم او یا اللہ تو تب خنو کی او تلوی زور اور ذات حکمتن والے زور اور سو کی دنہ تپوسم نشکولے او حکیم ذات دے کی بمستاس حکمتی نو عیسیٰ علیہ السلام پا دی الفاظ بانے دخپل امت دا پارا اللہ پاک تا سوال کرو نبی علیہ السلام دا آیتم تلاوت کو دی ابراہیم علیہ السلام چکم سوال دعا اغا آیتم تلاوت کو او دا دین آباد نبی علیہ السلام دعا زاری شروع کر دخپل امت بارا کی او یا اللہ دا دی امت بارا کی اللہ پاک نبی علیہ السلام اللہ پاک تا سوال شروع کو اللہم امتی امتی یا اللہ دا خود ابراہیم علیہ السلام دعا دا یا اللہ دا خود عیسیٰ علیہ السلام دعا دا یا اللہ زما دا امت پا سحالی زما دا امت پا سحالی اللہم امتی امتی یا اللہ زما امت یا اللہ زما امت اللہ پاک جبرائیل نبی علیہ السلام دا خپل امت دا پارا اجعللی اجعللی اللہ پاک جبرائیل علیہ السلام را علی گو اذهب الی محمد وربک آلم فسأله ما یبکی کا ویلار شای جبرائیل نبی علیہ السلام نتا پوستو کا او ستا رب تا پتا دا خود سرد علمت اللہ جبرائیل علیہ السلام جتا پوستو کا اور تو چدا سشیتا جڑی ولی جاڑی نبی علیہ السلام نے جبرائیل علیہ السلام چراغ تا پوستی تو کو چ کم سیدے چتا جڑی تو ولی جاڑی نبی علیہ السلام تو فرمائل زد امت پہ غم کی جاڑما دو امت بخن غوارم دا اللہ پاک نا جبرائیل علیہ السلام تو فرمائی یا جبرائیل جبریل علیہ السلام واپس اللہ پاک تلاڑے یا اللہ نبی علیہ السلام خپل امت بارک جاڑی جسما دو امت بسحالی اللہ پاک جبریل علیہ السلام تو فرمائے لاڑشا واپس اذهب یا جبریل جبریل لاڑشا الی محمد صلی اللہ علیہ وسلم فقل ورتویا انا سنرزیک فی امتک ولا نسوک اے جبریل نبی علیہ السلام تو ویا چی اللہ پاک فرمائی زبستاسو دو امت ببارک تاسو خوشالو ما او تاسو بخپکو ما نو دو امت ببارک بتا خپکو ما نو تا بخوشالو ما اکثر مفسرینو دو سورہ دوحا دا آیت چکل نازل شو ولا سوف یعطیک ربک فتر دوا چی زر دے چی در بکی ستان ستا رب دمر ورک نتا تا اوکی فتر دوا چی تبا راضی شو خوشالا بشی دو دی پا
تشریح کی د نبی علیہ السلام دا حدیث را نقل کړی دی چې نبی علیہ السلام کله دا آیت تلاوت کړ نو وی فرمایل اذن لا اردوا واحد من امتی فی النار چې کله خبره داسې ده زب تر هغه وخت پورې ناراضی کیږم تر څو پر جزمای امتی په جهنم کې پروت دي زب تر هغه وخت پورې ناراضی کیږم نو نه به خوشالي کیږم نه به پخلا کیږم که زمای امتی په جهنم کې چغمه د جهنم نه نېریسته زب تر هغه وخت پورې ناراضی کیږم نو لہذا د نبی علیہ السلام پاره مقبانه د خپل امت د مغفرت او د بخښنه د پاره د الله پاک نه دعاګانې غوښتي دي جړاګانې کړې دي او په هر وخت کې تر دې چې د قیامت باغ سخت ورځ باندې چې هر نبی هر انسان به د نفسي نفسي صدا لګي نفسي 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 ما سره د ځان غم دي د ځان غم دي یو نبی علیہ السلام دي چې هغه به دا اواز لګي امتی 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 یا الله زما د امت پس کی یا الله زما په امت باندې رحم وکي چې داسي مهربان او محسن پیغمبر دي داسي لوی احسان کننده پیغمبر دی لہذا دنیا کې خلک چې تاسو سره محبت کوي استغفر احسانات د وجه نه کوي دا دریم سبب د محبت دی دا په نبی علیہ السلام کې په کمالی طریقې سره موجود دی لہذا د امتی د پاره د نبی سره محبت دا واجب او ضروری دی سلورم نمبر چې عام طور باندې دنیا کې خلک دا غي د وجه نه محبت کې هغه قرب دی قرب دی او چا د محبت کولو دی او چا چې د چا سره محبتی هغه د قرب د وجه نه یي خپل ولی وي یي رشتہ داری وي یا دیو سړی خپل بچو سره محبتی نزدې دی وته بیبي سره محبتی مور پلار سره محبتی د قرب د وجه نه خلق محبت کوي او نبی علیہ السلام هغه هر مسلمان رشتہ او قرب دا ډیر زیات دی نبی علیہ السلام سره څنګه چې موږ آیت تلاوت کو چې النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجه امهاتهم او یو قرت کی چې وہ اب لهم دا نبی علیہ السلام د امت لپاره د پلار پرنګ دی د قرب رشتم د نبی علیہ السلام سره د امت دا لہذا د امت لپاره ضروری ده محبت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره او پنځم نمبر سیز د محبت د اسبابونه چې د دنیا خلق د چا سره محبت کوي د سخاوت د وجه نه کوي د سخا د وجه نه کوم کچ سخی وی هر چاله ورک لکی سخی انسان هر چاتا ورک لکی مال ورکی نور سیزونه ورکی د هر چا خو خیر وی د اړل خسړې دی ځکه هر چا ورک لکی کنه فطرتن د هر چا وسره محبتي وسره سا سخاوت پر رسول الله صلی الله علیه وسلم کی په کاملی درجه کې موجود په کائنات کې د نبی علیہ السلام بل غټ سخینو بخاری کې روایت ده کان اجود الناس نبی علیہ السلام د ټولو خلقو نه غټ سخی غ نبی علیہ السلام او چې دومره غټ سخیو نو محبت هغه سره پکار دی که پکار نه دی بخاری او مسلم کې روایت ده جابر رضی الله عنه فرمای ما سئل رسول الله صلی الله علیه وسلم شیئا قط فقال لا وی د پیغمبر علیہ السلام نه چا سوال نه دی کړی داسې سوال نشته ری چې چا د پیغمبر علیہ السلام نه کړی او نبی علیہ السلام تعالی ویل چې نه ما سر نشته یا یو سی درته نه درکو نه چې چا دې سغوختری نبی علیہ السلام کې ډیره زیاته سخاوه او چې به ته چا سی سغوخت کده بدن کپړې به ته سغوخت د بدن کپړې به وته ورکول خو څوک نبی علیہ السلام چا تعالی نه دی ویلې یو شاعر په عربی کې یو شعر ویلې وی عربی کې وی ما قاله لا قط الا فی تشهده نبی علیہ السلام لا بالکل چاته نه دی ویل عربی کې لا د نه لپاره چې نه نبی علیہ السلام چاته بالکل لا قدرې د سره کړی نه دی وی لولا التشهد لکان لاؤه نعمی وی کلی التحیات کې لا نه راغله د پیغمبر علیہ السلام هر لا بنعم نعم وی ار چاته به نام کو چې خل جی او جی ٹھیک دی جی لیکن دغه تحیات کې لا راغله د کوم لا دی اشهد الله الا دغ الله راغله اشهد الله اله الا الله دا اشد اتحیاتو کی چکم لا راغلے کچا دا اتحیاتو کی دا غلا نو راغلے او پیغمبر او ټول جون کی چاتا لا نو ویلے خدا غلا ویلے دے چې الله نه مواسیو بل سو دی عبادت لایق نشته دے نبی علیہ السلام کې ډېر زیات سخاوتو چا به چې سیز اوختو کار یو سیز بو پیغمبر علیہ السلام با هغه به خپل ځان نه بیلری کو هغه ته ډېر حدیثو کې د نبی علیہ السلام د سخا متعلق راغلی دی یو حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائی یو کس در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ سوال کو سیتی او غختل وی نبی علیہ السلام تو فرمائل پدی وقت خما سرا سنشت دے لیکن تزما
په ذمہ داري باندې سستیز والا کله چې ما سره وسعت اوسو ان مال سپګوتو باندې راز نو زبې به ادا کما عمر رضی الله پرمای چې وکړه د نبی له سلام نه دا سوال وکړه نبی له سلام ورته دویلې په دغه وخت کې نبی له سلام سره سنو نو اکست عمر رضی الله ته نبی له سلام فرمایل چې ما سره اوس لاس کې سشته نه او د دې چې سو لګي او لور کا زما په ذمہ واری کې او چې به کله زما الله سره تعالی به درکما حضرت عمر رضی الله ته فرمایي چې دا الله رسوله تاسو خو دې کسله مقور کړه حالکه تاسو خو الله تعالی د قدرت نه زیات نه یې مکلف کړی چې سنشت خو ته چې نشته را سره کنو نبی له سلام ته فرمایل وای دا حضرت عمر رضی الله عنه دا خبر نبی له سلام ته خوخه نشوه او بی او انصاری کس حاضر شو عرض یو کئی دا اللہ رسول تاسو خرج کوئی او دا عرش مالک نا دا کمی اندیخنا مکوئی دا انصاری دی خبر پوریدو نبی علیہ السلام مسکی شو او مخ مبارک فمخ مبارک من خوشحالی خو رسولوی فرمیل ما تا امددی حکم دی چه بس زبا ورک لکوم نور دا خزانی دا اللہ پاک سری دی نا خلاصه زما دا بیان دا شو للا چې دنیا کې د محبت پنځه اسباب دي څوک چې د چا سره محبت کوي مینه کوي ګرانی ورته د پنځو خبرو کې یو کمال موجود نو خلکو ته ګرانی یا خو پکې کمالی وي څه کمالات پکې وي یو پن کې ورته کمال حاصل دویم نمبر یا ډېر زیات ښایسته وي جمال یو کمال دویم جمال حسن د وجه نه خلق محبت کوي او دریم نمبر هغه احسان احسانات یې ورسره کړي ښېګړې ورسره کړي هر چا سره ښېګړې کې خلکو سره محبت کوي او څلورم نمبر هغه احسان کمال دومبه کمال دویم نمبر جمال او دریم نمبر احسان او سلورم نمبر سخاوت او پنځم نمبر سشی قرب پنځم نمبر قرب نزدیکت نزدیوی خزا خاون نزدیدی زوی پلار نزدیدی دا اسباب دا محبت تی او دا پنځوان اسباب نبی علیہ السلام کی پا اعلی او پا اکمل درجی بانی موجود اور ټول پکې موجود نو چې دومره لوی کمالات پکې موجود لہذا دا هر مسلمان سره دا هر مسلمان دا پاره د نبی علیہ السلام سره محبت دا ضروری دی دا واجب دی او کم مسلمان چې د نبی علیہ السلام سره محبت نه دا کامل مؤمن نه دی او دومره محبت چې د خپل ځان نه د خپل پلار نه د خپل بچو نه د ټول انسانیت نه مزید محبت د نبی علیہ السلام سره او بيد محبت یو په خلی محبت په خلی وز مو سره محبت ته زار شقی ما بعد عاشقانی ګری ولټه خریلی دی بریلینو کی او زار شقی رسول ما او چې زمونږ دی وزیر اعظم سم ویل زار شقی رسول ما عمران خان سی ویل زار شقی رسول ما یی مختره ګور زار شقی رسول دسی ته یی سړت او ته دی شکل تا وګور زار شقی رسول ما عاشق رسول دی ته وای زانه سوټا موټه جوګه عاشق رسول عاشق رسول خسته ګیره پر خودری ټوپه په سر کړی خسته په سنت طریقه جامع چي پنسي اوچتي کړی پنځه وخت مونږ کوي حج کوي عمره کوي زکات او کی شراب لس کی خدو سره ګرځي هغه عاشق رسول وي عاشق رسول په دسي دا عاشق رسول نه عاشق رسول هغه چې د پیغمبر اتباع کوي د پیغمبر سنت باندې سر او مال قربان کوي د پیغمبر په سنت باندې ځان وجني د پیغمبر ټولي طریقې په ځان کرا ولي دې عاشق رسول وي او سپ خو ریسو کې عاشق رسول نه جوړي دغه ته ویل کی دغه چې دا کما عملی نمونه را چې دا کله تا نه کار شي زمو استانه موږ دا ویل چې او موږ د پیغمبر سره محبت یو کني دا سره دروغ تعوید د دروغ وادي دي الله پاک دې مونته عمل توفیق را نصیب کړي هاذا واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.